اس سٹیج تر غواړو ماوی چې دا شیرونه دا غې پدرناوي کې وم چې دا د وختونو د نصاب په پاڼه پاڼه لیکم دا د وختونو د نصاب په پاڼه پاڼه لیکم سترګې خوګوم او شراب په پاڼه پاڼه لیکم د دوزخونو منس کې ناست مخپل خوار ولسلا د دوزخونو منس کې ناست مخپل خوار ولسلا د خپل برخي لوی عذاب په پاڼه پاڼه لیکم او ستانه سو خوله اومشتا تل دغه احساس ورکوم ستانه سو خوله اومشتا تل دغه احساس ورکوم ستا تاریخونه د ګلاب په پاڼه پاڼه لیکم هغه یو سوال زمانہ په دوګو ته کاغذ کړو هغه یو سوال مانه په دوګو ته کاغذ کړو زده عمرونو نه جواب په پاڼه پاڼه لیکم او ما سمره مینا کړي تا سمره نفرت کړي واه جی واه ډېر ما سمره مینا کړي تا سمره نفرت کړي اتل نند غي صاحب په پاڼه پاڼه لیکم لاسونو پرکار زیات ضروری دی ډېر خستا ټکی ډېر خستا شیر دی دا هغه هنرمند د پاره وي او زه دا هم وایم چې د خوشاله موقع دا او په مختلف ټلویزیون باندې تاسو کتلې د شمشاد ټلویزیون هغه ډېر زیات راځي ولی چې مونږه د خپل کور یو نفر غنو ساس پدرون استقبال